الحمد لله وكفى وسلام على عباد الذين اصطفى ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. په مخکنی درس کې مونږ د ایمان بالله دوه اجزا ولوستل، یو شتون او دویمه خبره د الله پاک اسماء الحسنا چې د الله پاک د معرفت او د شناخت لپاره او د پیژندلو لپاره تر ټولو مهم شی چې د هغه اسماء الحسنا دي د الله پاک صفات دي چې موږ خپل او تاسو خپل رب او خالق وپیژنو. هغه رب چې موږ ایمان پرې راوړی هغه څوک دی؟ الله پاک په خپل ځان معرفي کړی زه څوک یم. موږ او تاسو دوه صفات تر اوسه ولوستل، یو د الله په علم چې الله په یو صفات علیم دی، زه علم لرم، علم یې څومره دی هغه موږ او تاسو مخکې درس کې ولوستلو. دویم صفت د الله پاک عظیم دی چې د الله پاک عظمت څومره دی. موږ او تاسو د حدیثو په رڼا کې او د ساينس په رڼا کې دا خبر ولوستله چې د الله پاک عظمت څومره لوی دی. د عرش سره د دومره لوی چې موږ او تاسو مخکې درس کې ولوستلو، دا دومره عظمت د عرش سره د الله پاک د لوی او د عظمت لاندې تم کېدلی نشي، ټینګېدلی نشي، یو قسم اواز یو قسم قچقچ کوي. اوس راځو دریم صفت ته چې الله پاک جل جلاله څومره قدرت لري وهو على كل شيء قدیر. موږ او تاسو قرآن شان کې اکثر راځي کې دا قدیر ډیر زیات صفت بیان شوی چې الله پاک قادر دی، الله پاک د قدرت خاوند دی. خدا قدرت څومره دی کم از کم په دې باندې سړی پوه شي الله پاک څومره قادر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او قرآن شان کې په دې باره کې آیاتونه راغلي وما قدر الله حق قدره. الله په خپل فرمایي زه چا په حقیقي شکل نه یم پیژندلی، زما قدرت او طاقت چاته په حقیقي لحاظ باندې نه دی معلوم. زما هغه قدرت چې په دې کائنات او په دې هغه کې زه لرم هغه قدرت چا په حقیقي لحاظ او په رښتیني لحاظ چا نه دی پیژندلی. خو د دې په ارتباط باندې احادیث راځي، مختلف احادیث دي او قرآن شان کې راځي او آیات شریف دی غالبا سورة انبیاء کې راځي چې الله پاک به د قیامت په ورځ باندې دا اسمانونه او د کې دا څومره کائنات چې دا اوس موږ تاسو مخکې ولوستل مخکې درس کې چې دا کائنات دومره لوی دي، الله پاک به د قیامت په ورځ باندې قرآن شان څه وایي یوم نطوی السماء کطی سجل للکتب. الله پاک به د قیامت په ورځ د اسمانونو او د ځمکې ټولې داسې راتاو کړي لکه دا کاغذ چې داسې راتاو کړي، داسې به راونه لچکې داسې. نو تاسو فکر وکړئ چې دا کائنات چې موږ تاسو اوس ولوستل دومره لوی او دا کائنات په خپل الله پاک په لاس کې راوخلي داسې به راتاو کړي لکه څنګه چې دوسیه یا سپین کاغذ او سړی راوخلي داسې راتاو کړي. نو دا دومره لوی او عظیم کائنات چې موږ تاسو مخکې درس کې ولوستل دا به الله پاک به د خپل لاس باندې راتاو کړي لکه څنګه چې کاغذ راتاوي. دا قرآن شان کې آیات دی یوم نطوی السماء کطی سجل للکتب. هغه ورځ د قیامت به داسې ورځ چې الله پاک به دا کائنات به د خپل لاس کې راتاو کړي او ځمکه به په لاس کې ونسي. خو اوس دې باره کې موږ تاسو دا وایو چې د الله پاک ذات هغه ذات دی چې دومره قدرت او دومره طاقت لري چې دا ټول کائنات مخلوقات به د یو لاس کې رانیولی شي او د یو لاس کې داسې رانغاړلی شي. و د کائناتو عظمت او لوی موږ تاسو ته معلومه شوه. الله پاک جل جلاله خپل ځان د قدرت په لحاظ باندې احادیثو کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د قیامت ورځ شي او د قیامت په ورځ باندې چې الله پاک جل جلاله اسرافیل علیه السلام ته ووایي چې ته شپېلۍ پوکه. دا شپېلۍ چې کله اسرافیل علیه السلام پوکوي د پوکېدو سره به ویلې د موبایل د رنګ او د زنګ په شان به یو زنګ راشي، ټول انسانان او مخلوقات به اوري او دا به ورو ورو د اواز اسرافیل علیه السلام زور ورکوي تر دې اندازې پورې چې دا ځمکه دا کورونه دا ټول به والوځي، دا چتونه به لرې شي، دیوالونه به وغورځي، دا غونډۍ او دا غرونه به داسې شي لکه مالوچ پخته چې داسې به والوځي، داسې دا ځمکه به د مدار نه وځي. دا څومره کائنات چې موږ او تاسو ولوستل کهکشانونه شمسي نظامونه دا به دغه شي د شپېلۍ په زور باندې دغه شي ګډوډ شي وبلځي. بالاخره داسې حالت به راشي چې د اسرافیل علیه السلام د شپېلۍ کې به زوري تر دې پورې چې اسمان ته به زور ورسېږي. دا کائنات خو به ټول نشر شي. اذا السماء انفطرت ویلې هغه وخت چې دا خپل اسمان شق شي او دا نجوم انتصرت دا خپل دا څومره ستوري چې به د کائناتو کې دا به ټول یو په بل باندې ټکر شي، سره ګډوډي به منځته راشي. دې نه وروسته به دا د اسرافیل علیه السلام د شپېلۍ زور همداسې مخکې ځي اسمان ته ځي، اسمان ته به دا زور دومره زیات شي اذا السماء انشقت د اسمان به ځای په ځای داسې چیرې شي، دا سوری به راولویږي لاندې او دا ملایکې به ورخطا شي چې دا څه حال شو. بیا به راشي دا کوم ځای کې چې سوری شوی د سوري په اطراف باندې به ملایکې ودرېږي. نو ملک الموت ته به الله پاک امر وکړي چې دا څومره فرښتې شته د دې مقربو فرښتو نه غیر د ټولو فرښتو ته روح واخله. نو ملک الموت به عزرائیل علیه السلام به د ټولو نه روح واخلي. دا څومره فرښتې په دې کائناتو کې چې دا به ټولې مړې شي، دا به ټولې وفات شي. او د هغې نه وروسته الله پاک د ملک الموت نه پوښتنه وکړي چې څه حال دی. هغه به ورته وایي چې الله یو ته پاتې
یو دا څلور مقربې ملایکې پاتې دي او هغه 8 ملایکې چې عرش عظیم اوچت کړی دی دا پاتې دي. نو ټولې ختمې شوې، ټولو نه مې هغه واخیستلو، روح واخیستلو. نو الله پاک به ورته فرمایي چې دا د 8 ملایکو عرش عظیم چې دوی نه روح واخله، اب هم وفات شي. او د هغې نه وروسته به راولګېږي په جبرائیل علیه السلام، په میکائیل علیه السلام، دوی نه به روح واخلي. بیا به وروسته اسرافیل علیه السلام نه هغه واخلي، روح واخلي. نو بیا به الله پاک پوښتنه وکړي چې څه حال دی؟ وایي چې الله یو ته پاتې یو زه پاتې یم. وایي چې ته مړ شه. بس هغه ملک الموت اسرائیل علیه السلام چې اب هم وفات شي. نو د دې نه وروسته به الله پاک جل جلاله آواز وکړي لمن الملک اليوم، نن پاچي د چا ده؟ دنیا کې به ځان ته ویل زه پلانکی پاچا یم، امپراتور یم او شاهنشاه یم او دا یم او دا یم. هغه د نن سر راجي کې چیرته دي؟ یو ځل به آواز وکړي چې نن پاچي د چا ده؟ بیا به آواز وکړي نن پاچي د چا ده؟ بیا به دریم ځل آواز وکړي نن پاچي د چا ده؟ هېڅوک به په دې کائناتو کې نه وي چې آواز ورکړي. نو الله پاک به خپله وفرمایي چې نن پاچي د چا ده؟ لله الواحد القهار، نن پاچي د هغه ذات ده چې جبار او قهار ذات دی، قدرتمن او زورور ذات دی، دا ټول کائنات په یو لاس کې رانغاړلی شي، د هغه ذات پاچي نن ده. او د دې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، بخاري حدیث دی، وایي چې 40 کاله به مسلسل به باران وریږي او چې کله 40 کاله پوره شي نو بیا به اسرافیل علیه السلام په شپېلۍ چې کوم یو ده دا ټول ارواح د مخلوقاتو به د شپېلۍ کې واچوي او د ټولو نه اول به اسرافیل علیه السلام را ژوندی کړي. نو ورته وایي چې دا شپېلۍ پوکه، شپېلۍ به پوکې، دا څومره ارواح چې دا ولاړ شي اجسادو ته او بدنونو ته ولاړ شي، دا بدنونه به را ژوندي شي. بیا به نو په قبرونو کې ژوندي الله پاک به یو ځل امر وکړي دا قبرونه به ټول څیرې شي. یو دم د ټولو نه اولین قبر چې څیرې کېږي هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د جنت یو جوړه جامې اغوستې په قبر کې او دی به ژوندی راوځي، ابوبکر صدیق به خوا کې راوځي، بیا به حضرت عمر بیا به دا نور راجمع کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به الله پاک یو بیرغ ورکړي لوای الحمد په نامه باندې. د الله پاک د قدرت او طاقت شان دا دی چې دغه کائنات چې موږ او تاسو په مخکې درس کې معرفي کړه، د ټولو انتظام د ټولو هغه د ده په لاس کې دی، یعنی اختیار یې د ده په لاس کې دی، ټول مکمل تدبیر دی د ټولو کائناتو دا کوي. نو دا د قدرت او عظمت شان دا دی چې فقط د یو شي پیدایښت د اسمان د ځمکې پیدا صرف یو کلمه ورته وایي شا کن شا فیکون، بس پله کېږي. بیا دې ته ضرورت نشته چې دونه سیمټ پکار دی، دونه سیخ پکار دی، دونه مساله پکار ده، دا شی نشته. فقط یو کلمه امر وشي ورته او د امر سره هغه شی بیا هلته موجود دي. بیا دې ته ضرورت نشته چې ودرې ته پلانونه جوړ شي، منظم جوړ شي، دا جوړ شي، ورته نه، هر څه فقط یو ویل شا هغه شی وشي. دا کن کلمه الله پاک نه وایي، دا موږ او تاسو وایي، موږ ته وایي چې الله پاک وایي کن شا، نه، الله پاک صرف اراده کوي چې اراده وکړه دا ټول کائنات تباه شي، بس تباه یې او چې وایي چې دا ټول کائنات موجود شي بیا دي